بسم الله الرحمن الرحیم. نن به مونږ د سپروفلاکساسین په باره کې خبره کوو. نو سپروفلاکساسین چې دی د دې میکانیزم ترازو اصل کې د میټابولیزم چې دی هغه په سی واي پی ای 1 ای 2 زموږ سره یو انزایم دی په لیور کې، دا په هغې باندې کېږي. او د دې چې دی مطلب که مونږ فرض کړي د دې هاپاپلیب ته وګورو، د 3 نول د 5 غنټو په د دې هاپاپلیب ته او بایو اویلیبیلیټي که مونږ وګورو نو هغه زموږ سره چې دی 70% چې دی هغه بایو اویلیبیلیټي ده. او پروټین بایندینګ که مونږ وګورو دا 30% چې دی پروټین بایندینګ کوي. اوس راځو انډیکیشن چې دا سپروفلاکساسین چې دا مونږ په څه کې ورکوو. نو کله چې زموږ سره انډیکیشنز دي دا چې کله کرونیک پروسټاټایټس زموږ سره وشي په میل کې، دا مونږ د هغې لپاره ورکوو. یا چې کوم جی ای انفیکشن وشي، ګیسټرو انټسټاینل کوم انفیکشن چې په هغې کې مونږ ورکوو. ګونوریا چې د په هغې کې ورکوو. لیکوریا چې کوم دی په هغې کې هم دا ورکوو. آیرن ډیفیشنسي انیمیا چې راشي په هغه پیشنټ لی ورکوو. اسټیوملایټس ورته وایي، دا په هغې کې هم موږ ورکوو. ریسپایریټري ټریک انفیکشن چې کوم وشي په هغه کې ورکوو. لوور کم ټریک انفیکشن چې ریسپایریټري وشي، دا سوډوموناس بکټیریا د لاسه د هغې لاس ورکوو. سیسټیک فیبروسس کې موږ ورکوو. کم چې سیکسوال ټرانسمیټډ ډیزیز دی په هغې کې هم دا سپروفلاکساسین موږ ورکوو. د دې نه علاوه کم انفیکشن چې وشي د هغې د لاسه هغې کې هم ورکوو. کم سکین انفیکشن چې وشي په هغې کې دا سپروفلاکساسین موږ ورکوو. سکین سټرکچر چې کوم انفیکشن وشي په هغه کې دا مونږ ورکوو. دانې مانې چې په چا باندې په هغه کې ورکوو. سټیټس کوم الپټیپیکس چې کوم دی په هغه کې دا مونږ ورکوو. دې نه علاوه کوم سرجیکل پروفایلکسس چې دی په هغه کې دا مونږ ورکوو. یعنې مطلب یو کس ته مونږ اپریشن کوو، د هغې نه مخکې مونږ هغه انټي بایوټکس ورکوو چې آیا دته څه انفیکشن ونه شي یا څه بکټیریا انټر نه شي په دې پروسیجر ټایم کې. نو دې ته سرجیکل پروفایلکسس ټریټمنټ وایي. نو په هغې کې هم دا مونږ ورکوو. یو ټي آی چې کوم دا یورینري ټریک انفیکشن دا مونږ په هغې کې هم ورکوو. د دې نه علاوه کوم ساپ یا ټیشوز انفیکشن چې وشي دا په هغې کې هم ورکوو. سینه چې د چا خرابه شي، نمونیا شي، په هغې کې ورکوو. ایکوایډ کمیونټي نمونیا ورته مونږ وایي، دا مونږ په هغې کې هم چې دی دا ډرګ ورکوو. دې نه علاوه ډفرنټ نور چې کوم زموږ سره کوم ټیشوز انفیکشن وغیره وشي، جاینټ شي، په هغې کې دا مونږ ورکوو. اصل کې دا زموږ سره یو براډ سپیکټرم انټي بایوټکس دي. یعنې مطلب دی زموږ سره چې دی ویرایټي اف ګرام پازیټیو او ګرام نیګیټیو بکټیریا چې د هغې خلاف دی ښه کار کوي. دې نه علاوه که مونږ وګورو نو په ټیبلټ فارم کې دی په 100 ام جي کې هم راځي، په 250 کې راځي، په 500 ام جي کې راځي او په 750 ام جي کې راځي. انجیکشن که مونږ وګورو دا 200 ام جي راځي په فلویډ لیشتان هغه 100 ام ال کې، یا زموږ سره وایل کې چې دی 100 ام ال کې چې دی 400 ام جي چې دی هغه هم راځي. دا ډرګ چې کله مونږ ورکوو د دې کې زیاتره داسې پیشنټ دي چې هغو دا خبره کوي چې د دې نه مونږ ته الرجي کېږي. نو اصل کې که مونږ وګورو د الرجي ولې کېږي، دا دی خو یو سایډ افیکټ دی. مطلب دا ریشز راولي، ایچنګز راولي، یا هیوز چې ورته مونږ وایي ارټیکیریا دا کاز کوي. اوس دا ولې کاز کوي؟ نو دا اصل کې په دې وجه باندې کاز کوي، خو یا چې دی دا پیشنټ چې د به هیسټري الرجي، مطلب دا به الرجي. نو که فرض کې هیسټري الرجي وته او ته دلته وکړي نو بیا به درته څه کوي، الرجي به ورته کوي. د هغې د الرجي د کمېدو لپاره بیا مونږ انټي هسټامین ډرګ ورکوو چې هغه کم مست سیلز دي چې د هغې ریلیزینګ چې دی هغه سټاپ کړي. نو هلته چې مست سیل بلاک شي نو هلته به زموږ سره هسټامین نه ریلیز کېږي. نو هغه لپاره بیا مونږ دا انټي هسټامین ورکوو، یا اپینفرین ډرګ ورکوو، یا کم سټیراید ډیکسا وغیره چې مونږ وایو چې د انفلامیشن کم شي. نو بعضې همداسې کسان چې هغو ته فرض کې دا ولګي څنګه، نو ډایرکټ په هغو باندې الرجیک ریاکشن وکړي، د لاس او په دغه شي تک سور شي او داسې هغه سره سره ټاپې پرې راشي. نو ډېر زیات خلک دا خبره کوي چې دا سپروفلاکساسین چې دی دا ولې ریاکشن کوي. نو که ته وګورې راوند اباوټ که مونږ وګورو په 15 کسانو کې په یو کس باندې دا لازم چې دی څه کوي، د دې ریاکشن کوي. دا داسې انټي بایوټکس دي لکه سپیشلي که مونږ وګورو پنسلین شول یا سیپلوسپورین چې کوم ډرګز دي، دا زیاتره زموږ سره چې دی په 15 کې یو کس ته چې دی هغه همیشه څه کوي، ایچنګ به ورته کوي، سکین ریشز به ورته کوي، ارټیکیریا ورته مونږ وایو، یا ورته مونږ هیوز وایو، دا به ورته کاز کوي. یا هغه پیشنټ چې هغه دې ډرګ ته سنسیټیو دي نو په هغه وجه باندې به هم درته کېږي. یا د دې ډرګ چې دی اکثر ابنارمل ریاکشن چې د ډرګ وشي نو په هغه د لاسه هم زموږ سره څه کېږي، دی چې دی سکین ریشز دا کوي. اوس دا سکین ریشز ولې راځي؟ دا ډرګ چې کله مونږ ورکو دی څه کار کوي، دی زموږ سره هلته چې کوم دا بکټیریا چې کوم دا ډي ان اے ریپلیکیشن کېږي او د هغې په وجه باندې زموږ سره څه کېږي، دا بکټیریا چې کوم دی د خپل ډي ان اے چې کوم دی په هغه کې دننه زموږ سره ټوپیو آیسوموریز دی را سره او ډي ان اے ګایریز دی. نو دا ډرګ چې دی لاړ شي د بکټیریا هغه ډي ان اے باندې اټیک وکړي، هغه بند کړي. چې کله هغه بند کړي، هغه بلاک کړي، دا هغه ډي ان اے ریپلیکیشن نه کوي. چې کله د هغې ریپلیکیشن نه کېږي، د هغې انهبیشن وشي، نو هلته چې کوم د بکټیریل ډي ان اے دی په هغه کې دننه ټوپیو آیسوموروز دی او ډي ان اے ګایریز دی، نو هغه زموږ سره څه شي، هغه زموږ سره سټاپ شي. د دې نه علاوه که مونږ وګورو دی خو هغه سټاپ شي، خو دا ډرګ چې کله مونږ ورکړو دا زموږ سره نارمل چې کوم زموږ اکټیویټي نارمل چې کوم سیز دی په هغه کې هم ډي ان اے آر ان اے دی که نو دی هلته په هغې باندې هم اټیک کوي. نو د هغې هغه اکټیویټي چې دی هغه هم سټاپ کړي. چې کله د هغه اکټیویټي سټاپ کړي نو د هغې نارمل کار څه زموږ سره که مونږ وګورو دا ډي ان اے زموږ سره اصل کې ارګینیک کیمیکل دی چې دی کانټین دی څه کار کوي، دی یو جینیټیک انفارمیشن شو یا کوم انسټرکشن چې ورکوي
د پروتین سینتھیسس لپاره دی ورک دا دی صحیح دا یو بلډینګ بلاک دی دغه لپاره نو چې کله د بکټیریا خو دې سټاپ کې خو نارمل چې کوم د باډي اکټیویټي کې په دې ډي ان اي باندې برابر هغه سره سټاپ شي چې کله هغه سټاپ شي نو په دې کې د یو کار زم سره چې په دې باډي کې زمو سره مست سیلز دي صحیح ده د دې مست سیلز اصل کې کار سره دا کار چې زم سره چې کوم دا زمونږ دا کوم ایمیون سیستم چې کنه د دې ریسپونډ چرته ورکوي مطلب فرض کې یو بکټیریا را لایا یو پیراسایت راغی نو دې څه کوي دا مست سیل چې په هغه ټیم کې دی ریلیزینګ کوي او دا چا پس درې باندې کوي پلس صحیح د سره د ډي ان اي چې کوم دی هغه سره هیلپ کوي ورک وسره کوي نو په دې وجه باندې خپل اکټیویټي چې دی هغه ساتي کوم وګورو نو په دې مست سیل کې د زمو سره کیمیکلز دي چې هغه ته موږ هیستامین وایو هیپارین ورته وایو سایټوکینز ورته وایو یا کوم گروث فیکټر چې دی هغه دي زمو سره نو دا چې کله د موږ د سیپروفلاکساسین ورکوم دی لاړ شي الته په ډي ان اي باندې په نارمل دغه کې د نارمل ډي ان اي ریپلیکیشن سټاپ کې چې هغه سټاپ شي الته زموږ سره څه کېږي که مست سیل چې زموږ سره ایمیون سیستم د پاره ریسپانسیبل او هیلپ بو سره ډي ان اي کوو کنه هغه هغه اکټیویټي سلو شي چې کله هغه اکټیویټي سلو شي نو د دې کوم مست سیل چې دی چې کوم نارمل ورک هغه شي زموږ سره سټاپ شي مطلب هغه کې څه ګډوډ راشي کله ګډوډ راشي دا لاس د کوم مست سیل چې دی هغه د خپل پروټیکشن د پاره هیستامین سیل ریلیز کی چې کله هیستامین سیل ریلیز کی هغه د سکین تراشي په هغه ځای کې موږ ته سکیږي ایچینګ شو وغیرہ سکین ریشز وغیرہ موږ ته شروع شي کله موږ ته شروع شي د دې خبرې مطلب دا چې د موږ ته ریاکشن وکړو په دې وجه باندې ریاکشن کوي اکثر زیات تر دا کسان تاسو کې په واټ کې یا نور کم کلاسز کې چې مطلب دا سیپروفلاکساسین چې د ریاکشن کوي نو ولېږي یا چې وکیند په ساوجه د ریاکشن کوي دی هغه مین ریزن سره د دې ریزن موږ د قری بیا د نه علاوه کوم وګورو دا مست سیلز نه دی یو بل دا خبره یاد ساتي دا مست سیل چې کوم دی اصل کې اوريجینیټ شوی دی زموږ سره کوم دا یو ایریا د موږ ته پلوري پوټنټ پروجینیټر ورته موږ پروجینیټر سیز وته یا ورته موږ دا په کم ځای کې دا په بون میرو کې د نظم سره پلوري پوټنټ پروجینیټر سیلز دي د هغه نه د مست سیل چې دی اصل کې ډیرایو راځي د هغه ځګنه په هغه ځکه کې دی چې ورکیږي او په هغه ځکه کې دی سکه به یو کټ کې موږ ته سی کټ وایو دی په هغه سی کټ کې دنه موجود په هغه کې دی چې ورکیږي په هغه سی کټ کې دنه اوس دا سی کټ چې دی داسې چې دا سی کټ چې دی ته مونږه سی ډي 117 وایي دا زموږ سره یو پروتین دی ته مونږه پروټو انکوجینز سی کټ وته وایي چې دا زموږ سره یو جینز دی چې دی سکه انکوډینګ کوي د ریسپټر چې انکوډینګ ریسپټر کوي د تایروسین کاینیز چې کوم پروتین دی یا ته مونږه تایروسین کاینیز کټ سی ډي 117 وته یا ته مونږه مست سټیم سیل وته یا ته مونږه گروث فیکټرز وایو نو د سکه دی په دغه ځای چې دی دغه کوي اکټیویټي کوي د نه علاوه په دې کې یو دا اکټیویټي ده په دې سیکټ کې په دې سیکټ چې کوم دی په دې کې دا اکټیویټي دی ملټیپل ټرانسکرپټ ویریانټس دی مطلب د انکوډینګ هم کوي په ډیفرنٹ آیسوپامز باندې او دی بیا څه کوي هغه زم سره په دې جینز کې مطلب ډیفرنٹ اکټیویټي ده کنه کیس پرس کې دی په یو ټیم باندې الارم ور کوي ابنورمال مست سیل ریلیز کوي خو چې کله د ریسپانس پازیټیو ملاو شون دی بیا هغه مست سیل سری هغه واپس سټاپ کوي هم بیا نو چې کله مونږه دا سیپروفلاکساسین ورکون دا سیپروفلاکساسین چلو کې دی لاړ شي اقا د بکټیریا ډي ان اي پورې ونخلي چې باغه پورې ونخلي دا غیر ریپلیکیشن د بکټیریا ډي ان اي ټیوپاسیومرز چې کوم د ډي ان اي ګریز هغه سټاپ کی او نارمل چې کوم زمو سره په باډي کې نارمل سیز د ډي ان اي چې هغه نارمل ورک کوي فنکشن کوي هغه وسرم افیکټ شي چې کله هغه افیکټ شي دا غیر پر رزلټ کې زمو سره کوم مست سیز دی نو پاغه باندې افیکټ وشي چې په مست سیل باندې افیکټ وشي دا غیر پاغه پر رزلټ کې څه کوي کوم دا بون میر چې د پاغه کې زمو سره پلورای پوټنټ پروجینیټر سیلز دی هغه نه چې کوم دا مسل می چې ورکیږي په سیکټ کې دنه نو هغه نارمل اکټیویټي چې د یار هغه د پارټي سمره د پروتین ضرورت دی هغه کم شي چې هغه کله کم شنه حالت کې زموږ سره چل شي ډیفیشنسي راشي کله ډیفیشنسي راشي هغه الارمینګ سیګنل ورکړي چې کله هغه الارمینګ سیګنل ورکړي هغه پر رزلټ کې زموږ چل شي دا مست چل ریلیز شي چې مست چل ریلیز شي نو هغه صحیح پتا دی کې لکه څنګه چې سړی لاس مچې وچی چې د نوار پار خطا ګډ وډ کې یو سر لزغلی بل سر لوم دغه شانتي دا یو سر لزی بیا بل سر لجون دی ډایرکټ راشي په کم ځای کې چې دا سیپروفلاکساسین راغلی دی په دغه ځای کې زموږ سره دی راورسي دا مست چې دی ریلیز کې هیستامین چې کله دی هیستامین ریلیز کې هغه هیستامین چې هغه بیا ریسپانسیبل دی چې لپاره د ایچینګ سکین د لپاره دی هیوز د لپاره د اټیکیرز د لپاره نو دا چې کله موږ ورکون دی په دې وجه باندې سکه زموږ سره چې دی ریاکشن کوي چې کله بیا موږ دوباره تر ډیکسا یا ایویل موږ مکس 11 سی سی ورکو ته صحیح یا نور کم سټیراید یا نور د انټي هیستامین ډرګز ولا ورکو صحیح ده چې هغه یا ایمونو سپریشن ډرګ موږ ورکو چې دا هغه سره چلو شي دا بیا دوباره ریکور شي دا دوباره بیا ځکه ریکور کیږي دا قزګي ته واپس دوباره د سیکټ تراشي په سیکټ کې دا قزم سره چې کم دا ملټیپل ټرانسکرپشن چې ما تاسو خبرو کو چې په دې جینس کې دا اکټیویټي چې کدی پرس کې نورمال مسل ریلیز کوي بیا دغه پر رزلټ کې دغه کیږي ډیر شي هیستامین ریلیز کیږي نو دی بیا دوباره چې کله د تو ډیکسایویل ورکې نو هغه راشي دی ځکه ته واپس نو په دغه سیکټ چې کم دی سی ډي 117 چوته مونږ وایي د په دې باندې دغه وکی اکټینګ وکي او د هغه اکټیویټي چې کم دی نورمال هغه سټاپ کی چې کله هغه سټاپ کی نو لګ ډیم د ټایم سره به شي کم د کس چې هغه زیر د سیپروفلاکساسین سره هغه سور یا هغه ټاکی پیراغ یا هغه سوزیدو
هغه دغه ورسره څه شي هغه کم شي. نو په باندې کس چې دی لاس یې سوځي، باندې کس پوره وجود چې دی هغه سوځي، اور کوي، ګریږي، سره سره تاپونه پرې راشي، یا د دې نه علاوه چې کوم دی سترګې سوځي، غوږونه یې ګریږي، دا ټول سمپټم چې بیا د سیپروفلاکساسین دي. نو دا دی هغه میکانیزم اف اکشن